کروندګر سخت کال په ګران نخ تماکو خرڅوي او د خوشاله سرګندونه کوي. دوی وایي په یو جرب تماکو 1,00,000 روپۍ خرچې راغلي دي، خو اوس تماکو په 1,525 روپۍ کیلو خرڅېږي. څه سره چې په ګټه کې اضافه شوې ده. مزدور چې کوم هغه په 570-680 کې راځه او خشاک راځي 7,001,000 روپۍ ته لاړو. ټریکټر چې کوم په 2,500 ته لاړو. نو هر یو شیز تیلو پورې هر یو شیز موږ ګران شو. وزا بیا موږ دا ویو چې را پروس کله موږ ته پټه 1,00,000 روپۍ کولې سکه یو 500,000 لري 500,000 روپۍ موږ ته سیوا کړې موږ وزا خرچه موږ کړو وزا او تاوان خورو نه کم شلو. تیر ورځو کې په چارسدا مردان او ثوابه کې غلې او بارانونو تماکو فصل خراب کړی و. د سل عمل چې پیداوار کم شوی دی نو ځکه اوس د تماکو نرخ ښه شوی دی او خرچې پرې سیوا دي. کروندګر د حکومت او کمپنیانو نه د نورو ګټو ترلاسه کولو تمجن دي. که موږ ته خشا ګران شو، اس لیبر راته ګران شو، خاورې مسالې راته ګران شولې، دغه شان دوی مخکې 345 کړی وي، بیا 425 کړی چې شورو یو کړه، بیا 525 کړي، اوس خیبر والا او 625 علی او دوی چې کوم دی په 525 علی. لهذا زمونږ د حکومت دا مطالبه ده چې دا غټې کپنۍ دي، په کار ده چې وړه کپنۍ دونه زور کوي نو دوی دې مکی کنه. د تماکو سیزن شروع کېدو نه مخکې ټوبیکو بورډ د کیلو حساب سره کم نه کم 350 روپۍ نرخ ورکړی وو. د بورډ سیکرټری وای دوی کم نه کم نرخ مقرروي، زیات چې څوک څومره ورکولی شي بندیز پې نشته. مینیمم پرائز خو موږ دغه کې ورکو دسمبر جنوري کې، هغه 310 روپۍ ده یاره جی. یو مینیمم پرائز بورډ ورکوي، هغه نه اپر دغه نشته، پابندی نشته. او که 5,000 روپۍ کیلو ورکوي نو ورکول یې ښه. سخت کال چې د تماکو نرخ زیات دی نو کروندګر راتلونکي کال د ډیرو تماکو کرلو اراده وکړه. ولی پوهان وای چې پیداوار زیات شي نو نرخ یې کم شي، ځکه د کر په وخت زمیدار د زراعت ماهرینو سره تماس وساتي چې په منصوبه باندې فصل وکړي او ګټې ترې پورته کړي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ڈی ون نیوز، خبر.